یو نظر د ټول ژوندون سودا دې چرته کړې، په یو نظر د ټول ژوندون سودا دې چرته کړې، په ځان پورې زما پرنګ خندا دې چرته کړې، په ما دومره ژور اثر د بل چا کېدی نشي، په ما دومره ژور اثر د بل چا کېدی نشي، دروغ موایه ماته بدوا دې چرته کړې. اوس وایه ته د سترګو اشارو باندې پوهېږې، اوس وایه ته د سترګو اشارو باندې پوهېږې، تا هره لوبه کړې ده خدا دې چرته کړې. مین په بله باندې واړوي اظهار ښه نه دی، مین په بله باندې واړوي اظهار ښه نه دی، ما درنه وجنی ګورې داسې دې انکار ښه نه دی. مین په بله باندې واړوي اظهار ښه نه دی، ما درنه وجنی ګورې داسې دې انکار ښه نه دی. هغې ته ووایه چې اوس ور سره زد مه کوه، هغې ته ووایه چې ستا هغه بیمار ښه نه دی. د خلکو مینځ کې دواړه ودرېږو خبرې وکړو، د خلکو مینځ کې دواړه ودرېږو خبرې وکړو، که کلی ښه دی خو دا مه وایه چې ښار ښه نه دی. د خلکو مینځ کې دواړه ودرېږو خبرې وکړو، که کلی ښه دی خو دا مه وایه چې ښار ښه نه دی. زه به بغیر له تانه څنګه په ژوند پوه شم، زه به بغیر له تانه څنګه په ژوند پوه شم، چې چینه وچه شوه خو پوه شه چې چینار ښه نه دی. زه به بغیر له تانه څنګه په ژوند پوه شم، چې چینه وچه شوه نو پوه شه چې چینار ښه نه دی. د مې د پلار ملګري وی د شاته مروز بچیا، نن مې د پلار ملګری وی د شاته مروز بچیا، ناسته دې ولاړه دې ښه نه ده، ستا کردار ښه نه دی. منصوره مال رقیب داسې دوکه راکړله چې، منصوره مال رقیب داسې دوکه راکړله چې ویلې های توبه توبه د چا زار ښه نه دی. د خلکو مینځ کې دواړه ودرېږو خبرې وکړو، که کلی ښه دی خو دا مه وایه چې ښار ښه نه دی. زه به بغیر له تانه څنګه په ژوند پوه شم، چې چینه وچه شوه خو پوه شه چې چینار ښه نه دی.